الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. زمان محترم محمد صلى الله عليه وسلم تكلا غار كيو غار ثور كي ندا دريش بي دري ورزي عبد الله ابن ابي بكر رضي الله عنه ديتا خبر راوړو او ددي دلاري دفاره چکم لارو توخي دلاري رهبر اغا عبد الله ابن اوريقت عبد الله ابن اوريقت پدې طریقه باندې د دریش په چوکړې او نبی صلی الله علیه وسلم ابو بکر رضی الله عنه تسلی ورکړه او ته چې ان الله معنا الله زمون سره دی لا تحزن تخفکیګه ما تمخه پکې الله زمون سره دی. نو کچره دوی لاندې کتلې وې د مشرکینو د خونه لاندې لکوندې سره کوز کړه نو دوی لیدل ځکه چې دوی خپې اغوی تخکاری دی د دوی خپې اغوی تخکاری دی خو اغوی دوی ته نخکاری دل او دای ولا پس ځکه الله واچول چې یره دا خو دلته کې ځکه نشته چې د دې غنې دا جاله پرته ده دا غزینه واپس لاړه او مشرکینو ویلې چې سل اوخان به ورکو هغه چاته چې څوک مونږ ته د نبی صلی الله علیه وسلم خبر راوړي یا یې سر راوړي او یا د ابوبکر خبر راوړي یا سر راوړي. سراقه وایي چې زما دا مقصد چې زما نه بل څوک مخکې نه شي او زه غواړی چې دوه درې منټه پس چې کله دا خلک غلي شو نو به غلی پاسېدم او اس مې راویسته پټه او ځان سره مې خپله توره نظر واخیسته او ووتم چې زه به بس لار خو معلومه کړې وه په هغې ځای باندې ورسم شوم. زه روان یم هغه لار مې ونیوله او اس ته مې خوا ورکړه منډې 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 چې کله زه ور دغه شومه ورنږدې شومه نو اول وایي چې کله زه په دې اس باندې سورېدمه نو دا اس یکدم کوک شو او زه د اس نه راپرېوتم لږ شاید چې لاړم بس راپرېوتم وایي اس مې اس ته پخار شومه او ما وایي چې د څنګه پهلوان سړی مګور اس نه راپرېوتم دا زه زما چې کوم دی څونه بېزتي وشوه. نو په لار باندې تلم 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 چې دې چې نبی صلی الله علیه وسلم دا ابوبکر رضی الله عنه سره روان دي دواړه او نبی علیه السلام ماته نه ګوري او ابوبکر ماته شاته شاته کتل او نبی صلی الله علیه وسلم ته ابوبکر صدیق رضی الله عنه وایي یا رسول الله شاته راپسې څوک را روان دی وایي چې هغه وایي چې مه ګوره ورته شاته خیر دی را روان دي پروا نه کوي وایي داسې چې کله ورنږدې شومه او ما کوله حمله په نبی صلی الله علیه وسلم باندې نو اس مې دننه په دې ځمکه کې ډوب شو مخکنۍ دواړه خپې زه پرېوتم وایي بیا مې زور کړې زور کړې زور کړې سختي مې راښکاره کړې او راوچت مې کړ چې بیا سور شومه نو بیا یې وایي بیا راپرېوتم خو اخر مې یقین چې راغی چې زه نشم کامیابېدی او دا څه کرامت دی او څه یعنی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو عزت دی معجزه ده زه په دې باندې حمله نشم کولی او زه په دې باندې کامیابېدی نشم. نو وایي ما ورته وویل چې امان غواړم سراقه وایي چې ما ورته وویل چې زه امان غواړم ته به هم په امن کې زه هم امان غواړم ستا نه. نو بیا هغه ودرېده او نبی صلی الله علیه وسلم ودرېده او وویل چې الله دې خپې د اس آزادې کړه بس هغه آزادې شوې او نبی صلی الله علیه وسلم خاله راغی ورته وایي چې بس ما معافي غواړم معذرت غواړم ما چې کوم دی ستا په حق کې ګستاخي وکړه او ما له لږ یو دوه ګوتې خط راکړه چې ستا مشري راله ستا اقتدار راغی نو ما له به امن ستا خلک به ماته څه نه وایي ستا تابعدار او ستا ملګري به ماته څه نه وایي. نبی علیه السلام ابوبکر صدیق رضی الله تعالی هغه خط ولیکه هغه ورسره وګیره سراقه سره او سراقه یو پهلوان سړی غټ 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 لاسونه وو. نو نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل سراقه داسې غټ لاسونه دي او څونه خوند به کوي ستا په لاس کې د کسرا هغه بنګړي پخوا به بادشاهانو بنګړي اچول د سرو یا د سپینو بنګړي به اچول لکه څنګه چې اوس موږ دا ګینټي اچو که نه دغه شان هغوی به بنګړي استعمالول
او دا بهر چانو شي استعمالوله نو وای سراقه چې غټ غټ مټي دي ستا په لاس کې دا کثرا بچا دا بنگړي څونه مزه کوي ته تو ګور چې څونه خوان بکای دا خبره وته نبی صلی الله علیه وسلم وکړه دا د نبی صلی الله علیه وسلم پیشنګوی و دي ته پیشنګوی وای د پیغمبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا دا خبره مکه شانته وشوه او کسرا دا هغه وخت پورې ژوند دی چې کله د عمر رضی الله عنه په دور کې کسرا اونې وشو او هغه سره هغه بنګړي وو نو سراقه راوغوښته وته چې ستا د لاسونو دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا فرمایلي وو او راشه هغه بنګړي دې واخله هغه ول ورکړه دې ته وایي اخبار عن امور المستقبلیه هغه امور چې هغه راتلونکي امور دي پیشنګوی دی چې ورته موږ وایو پیشنګوی کول د غیب امور او د راتلونکو کارونو دا د پیغمبر نه کیږي بل چا نه کیږي که قیدانی ځان ته پیغمبر وایي نو ورته ووایه ته خپله پیشنګوی وکړه که نه پیشنګوی وکړه دا څه پیشنګوی ده پیشنګوی یعنې ته څه آینده د څه د خبر راکړې موږ ته چې څه به کیږي لانه ورځ یعنې څه به کیږي کال پس به څه کیږي یو څه وخت وخاره مقرر کا یا مقرر کړی دی نه یو څه خبره به وروسته کیږي هغه ته یقین طور باندې موږ ته پیشه کړه پیشنګوی هر څوک چې د نبوت دعوه کوي پیشنګوی ته غواړی چې ته پیشنګوی وکړه یعنی ستا نبوت هغه پورې قابل اعتماد نه دی تا موږ نه منو چې ته پورې ته خپله پیشنګوی رښتینې کړې نه او هغه راغلی نه پیشنګوی دې کړې نه هیڅوک دا نه شي کولی هیڅوک پیشنګوی څوک نه شي کولی نو نبی صلی الله علیه وسلم دا پیشنګوی وکړه او هغه پیشنګوی رښتینې شوه نبی علیه السلام نه خو ثابته شوه چې پیغمبر هغه خبره چې مخکې کړې وه هغه حق او په ژوند کې هم د نبی صلی الله علیه وسلم پیشنګوینې شوې دي هغه هم ثابتې شوې دي داسې نه چې کنې نبی علیه السلام په ژوند کې نه دي ثابتې هغه وجود ته راغلي یا ثابتې شوې یا موجود شوې نه نه داسې نه ده بلکې څه موجود شوي دي نبی علیه السلام په مخ کې او څه به موجودېږي دې ته پیشنګوینې وایي دا کار نه شي کولی نو سراقه په باره کې نبی صلی الله علیه وسلم دا پیشنګوی ورکړې وه چې ستا په لاس څومره خوند کوي د کسرا هغه بنګړي او چې کله بیا کسرا دغه شو ووهلی شو عمر رضی الله عنه هغه له دغه ورته هغه بنګړي وله ورکړه د کسرا باچایي چې ونیوې شوه او هغه بنګړي د مسلمان په لاس کې راغله نو سراقه یې دعوه وکړه او مسلمان هغې له ورکړه د نبی علیه السلام په پیشنګوی باندې چې بالکل داسې ویلي چې ستا په لاس کې ویلي دي نو بس دا ستا دي بیا دا بیا ستا دي د پیغمبر د نبوت دلیل پیشنګوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما دا زوی چې دی حسن رضی الله تعالی عنه دا سید دی دا څه دی دا سید دی او دا چې دی په دې باندې به الله رب العالمین د دوو غټو ډلو د مسلمانانو جوړه راولي صلح به راولي او همدقسې وشوه بیا علی رضی الله تعالی عنه معاویه رضی الله تعالی عنه دا دوه غټ غټ مسلمانان دي دې دوړو خپل منځ کې جنگونه راغلي او هغه اجتهادي جنگونه هغه شوي دي هغوی زمونږ د هغې په باره کې زمونږ لپاره دا حق نشته چې هغې کې یو ته پړ یو بل ته وړو یو دواړه وړه دي دواړه صحیح دي خپل نیت کې دواړه صحیح دي او الله رب العالمین دواړو سره به ښه معامله کوي یو هم په ناحق نه دی یو هم ظالم نه دی دا موږ نشو ویلی او نه موږ ته دا حق شته اهل سنت الجماعت په دې اتفاق دی چې د صحابه و منځ کې چې کومې جګړې راغلي دي که د غټو خټو خلکو منځ کې راغلي دي او که د دو کسانو وړو وړو کسانو لکه واړه واړه معمولي جګړې راغلي هغې کې به ته چپ پاتې کیږي خاموش پاتې کیږي او دا به ستا ایمان وي چې الکف عما شجر بینهم خوله به بندې د هغه اختلاف نه چې د دوی په منځ کې پیدا شو هغه اختلاف به نه ذکر کړي هغې کې ته فیصله کوونکی نه په تا یې څه زور نشته هغه فیصله د الله سره ده نو الله به د دې دوو غټو ډلو د مسلمانانو فیصله کوي او صلح به کوي او همدغه شان ته وشوه چې کله حسن رضی الله تعالی عنه لکه دا مشر او حسین رضی الله عنه کشر او علی رضی الله عنه چې کله وفات شو شهید شو نو حسن رضی الله ته خلافت پاتې کېده او هغه وویل چې زه خلافت نه کوم
ما د تسپاره لید د تا ته حواله شو د چا ته حواله کو معاویه رضی الله تعالی عنہ نو د دې دوه قومونو صلح پی وشو او جنگ ختم شو ونه شو صلح را او سید دی همدغه شان ته صلح پی الله وکړه څنګه چې نبی صلی الله علیه وسلم خبر ورکړی دې ته ویل کېږي پیشنګوی د پیغمبر دا اخبار عن الغیب دی دا چې کوم دی کیږي او دا صحیح دی دا د پیغمبر حق دی او دا رښتې دارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته وی یا ابا تراب تا ته وی د هغه دوه بدبخته کسان نه درخیمه چې ډېر سخت بدبخته دي دوه غټ بدبخته دي یو بدبخته هغه څوک دی چې د صالح علیه السلام اوخه خوب کړی وه وجلی وه او بل بدبخته هغه عبدالرحمن ابن ملجم دی تا به وهي کوم ځای بدله وهي دیزی ته ولی اشاره وکړه دیزی ته د دې غوږ د پاسه دا کوم ځای چې دی د څنې د پاسه د ښکر نه لاندې دا کوم ځای باندې چې ښکر راځي داسې د دیزی دا ځای بدله وهي دا د غوږ د پاسه دا ځای بدله وهي او په دیزی باندې به د انې رابېږي یضرب هذا او ویبل هذا دقسې نبی صلی الله علیه وسلم هغې باندې ګوته کېښوده دا ځای بدله وهي او په دا ځای به د په وینو باندې لمدېږي همدغه شان ته وشه علی رضی الله تعالی عنہ سر چې کوم دی مانځه ته خلک پاسي سر مانځه ته او هغه داسې راوته د جمعت ګیټ کې او هغه عبدالرحمن بن ملجم ظالم هغه خارجي هغې په هغې باندې ګزار وکړو او دا ځای ول ووهه او د هغې نه علی رضی الله تعالی عنہ شهید شو او وفات شو نو دا پیشنګوی چا کړې وه محمد صلی الله علیه وسلم کړې وه او کله چې علی رضی الله عنہ ووهلو نو ذری هغه ځای باندې لاس کېښوده وایي چې کوم ځای له وهلی دی وایي دا ځای او ګیره باندې خپل لاس وو هغه وینه مغښ نه په ګیره باندې راغله هغه لمده شوه ګیره او هغه خپل دا وینې ګیره لمده ولیده او هغه ګزار چې کوم نبی صلی الله علیه وسلم ورته کوم ځای ښودلی و هماغه ځای باندې هغه ګزارم ولیده چې کوم ورته نبی صلی الله علیه وسلم ښودلی و دا هم وایي ډېر بدبخته دی دا خوارج چې دي دا ډېر بدبخته خلک دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې په باره کې ویلي دي زه یم او دی زما په وخت کې را پیدا شو نو زه به د سخت وژنم سخت عاد او ثمود په شانته جنگ به ورسره کوم د هغې نه به هم زه سره جنګېږم او زه به چې کوم دی سخت بدترین مرګ به له ورکوم او د دې به زه دې ته به سخته سزا ورکوم ځکه چې دوی ځان ته وایي مسلمانان او دی د اسلام نه بهر کارونه د اسلام نه بهر کوي اسلام مسلمان مرګ جایز ګڼي د مسلمان مرګ ته هیڅ هم نه ښکاري هغه ثواب ګڼي یو طرف ته به مسلمان وژني او بل طرف ته به د مچ په دغه کې د ماشې په وینه کې وایي چې دا خو موږ ماشه مړ کړه دا خو ظلم وکړه او بل طرف ته مسلمان وژني هغې ته به هیڅ هم نه وایي د خوارجو ځینې نښې دا دي چې هغوی به یعنی غټ علما نه وي مشران خلک به نه وي دا به صفحا احلام به وي واړه واړه لکان به وي او کشران به وي او بل به پکې دا نه ښایي چې دوی به هغه مشران چې کوم دي د دین مشران یا هسې په پیړۍ کې مشران دوی به دا هغه به بدې شي هغه به یې بدې شي هغوی ته به بد نسبت کوي هغوی ته به سپک نسبت کوي دا د خوارجو نښې دي ټول موږ منو ټول ائمه امام ابو حنیفه امام احمد بن حنبل امام مالک امام شافعي رحمهم الله بلکې دا غینه نور مشران او علما تابعین چې دي امام اوزاعی سعید ابن مسیب حسن بصری او دارنګ ابراهیم نهایی دارنګ نور علما دا غټ غټ علما سعید ابن جبیر دا غټ غټ علما تابعین دا منو صحابه منو امامان منو ټول منو ټول منی او که دینه څوک انکار کوي نه منی او چې دا اس فضول خلق دی دا یو صفت د خوارجو په دې کې دا خبره غلطه ده دا د خوارجو صفت دی چې د علماو پکواله بکې او د غټ علماء اوس پکواله بکې نو هغه خارجي علی رضی الله تعالی اوه او بیا هغه شهید شو دا پیشنګوی چا کړی و دا رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی و دې ته اخبار عن الغیب ورونو دا یو خبره مختصره واوري یو علم الغیب دی یو اخبار عن الغیب دی علم الغیب معنی د غیب پیجندل چې څونه غیب شې نه دی پټ شې نه دی هغه ته سنشي رسیدي لاس نشي رسیدي هغه په لاس خو باندې په حواس نه معلومیږي دې ته غیب وایي
لدي بذات خود دس دارک پی جندل دیت علم الغیب ہوئی لکا اللہ پی جنی اللہ عرش پی جنی اللہ تحر سمالوم یو دے سا اخبار عن الغیب خبر دا غیبنا لکا دا غیبنا خبر ورکول یو شیخ غیب دے تد آغی خبر ورکی دیتا اخبار عن الغیب دا پیغمبر کئی پیغمبر کئی لکا قرآن غیب ہو آغی پیغمبر مونگ لخبر راکو چیزا دا اللہ کتاب دے پدی کلیسی مونگ یپی پی که پیغمبر دانه ویلی نو څنګه به مونږ ته پته لګی الله تعالی فرمای ولکن الله یجتبی من رسله من یشاء لیکن الله غوره کوي د خپلو پیغمبرانو هغه څوک چې د الله خوښه شي هغې ته وحي وکړي او د غیبو خبر ور ورکړي تلک من انباء الغیب نوحیه الی دا خبرونه د غیبو دي چې مونږ یې تا ته وحي کوو نو دې ته انباء الغیب وایي د دې نه علم غیب نه ثابتېږي چې علم غیب پیغمبر سره دی قرآن کې الله تعالی علم غیب نفي کړی دی او انباء الغیب ثابت کړی ده الله تلك من انباء الغيب ذلك من انباء الغيب دا غيب وخبر دي چمون تعالی درته او الله تعالی بل دي کوي لا يعلم الغيب الا الله فغيب نه کوي بغیر د الله نه بل څوک نو غيب باندې پويدل دا ځان له شه ده او د غيب نه خبر ورکول دا ځان له شه ده الله د غيب نه خبر ورکړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونږ له خبر راکړه د غيب نه دته انباء الغيب دا علم غيب نه ده او دغه شان نورم ډیر اخبار او خبرونه ورکړي نبی صلی الله علیه وسلم د غیبونه چې مصر به فتح کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا پیشنګوینې حق دي او دا د هغې د نبوت دلیل دی الله رب العالمین دې زمونږ د محمد صلی الله علیه وسلم اتباع او د هغه تابعداري نصیب کړي صلی الله تعالی